السلام علیکم د اسرائیل او د حماس جنگ کم زی ته ورسیدو پته تشتا خدا خبره خو سیر تکا دا خو ته پته ده چې په فلسطین کې اسرائیل چې د ظلم کم داستانونه رقم کولی شو هغه هر داستان په هغه ځای کې رقم کو د ظلم هر کاته هر قصه په هغه ځای کې شوی چنګیز خان دخل کو نه یور الټه د هغه ځای نه امریکا داسې سپورټ کوي صرف په خوله باندې وایي چې سویلینس په کې مه وژنه په ساودرن او په نادرن په دواړو غزه باندې هغوی رایخي دي او بنکر بمونه یې که د یو بم وزن تا ته پته شته 920 کیلوګرام د یو بم وزن سلور سوه کیلوګرامه 1500 کیلوګرامه داسې د یو بم وزن دی ته بنکر بمونه مونږ وایو ځمکه کې دننه ورننوځي بلاسټ کوي دا امریکا پرووایډ کوي ورسره هغه ورته وایي چې لیزر ګایډډ سیستم یې پکې انسټال کا دا انټونی بلینکن صرف په خوله باندې لګیا دی چې مونږ د انساني حقوقو خیال ساتو خو خبره دا ده چې دا اسرائیل د ده دپاره دومره د حد نه سوا اهم ولې شو چې دته د ده په ملک کې دننه مسله جوړه ده خو دی بیا هم غواړي چې اسرائیل زه په دې جنګ کې کامیاب کړم او حماس ختم کړم تا ته پته شته هغه بله ورځ تللی دی پیوټین کم ځای ته تللی دی دوره کړی دی سعودي عرب ته د محمد بن سلمان سره میداو شوی دی او یو اے ای ته د زید النهیان سره میداو شوی دی اوس خو دوی په ښکاره باندې وایي چې زمونږ د اسرائیل او د حماس جنګ خبره کو او د اوپیک پلس د تیلو مارکیټ چې کوم اوپیک پلس کنټریز کنټرول کوي د هغوی مونږ خپل منځ کې د هغې په باره کې بحث وکړو چې څنګه به تیل په انټرنیشنل مارکیټ کې لږ کم کړو کنټرول په خپل لاس کې واخلو خو اوس دا پیوټین د دې امریکا سره هغه کار وکړو کوم چې امریکا د سوویت یونین سره کړی و چې رشیه غټو او د ګیر چاپیره نه ماته کړه د خپل د ګروپینګ پاور په ترو باندې دې صدر پیوټین هغه کار د امریکا سره صدر پیوټین مطلب ښکاره خبره ده زما د رشین اسټبلیشمنټ دی دا د هغه نماینده دی دا ټول رشیه په شریکه باندې هغې کار د امریکا سره واپس وکړو داسې کار شوی و چې په 2021 کې د فروری خبره ده دوه کاله مخکې چې په یوکرین باندې امریکا حمله وکړه په سبا باندې تاسو سره ما دا کلاس اخیستی و چې د یوکرین په نیټو کې شمولیت غوښتو رشیا ورته وایي چې فنلینډ پکې شامل شوی دی سویډن پکې شاملیږي ته پکې شامل شه نه راشه بس د امریکا به مې ټوله ګیر چاپیر نه ګیر کې دا شته رشیا هم راله ماته که نه دی پرېږدم حمله پې وکړه ده نو یو ایس اے والا داسې کار وکړو هغه ورته وایي چې یاره خفه کېږه مه زه به تاله ایډ درکوم چې څومره مدد زموږ نه کېږي هغه به زه تاله درکوم په دې جنگ کې دا پیسې د اوبو په شانتې به یولې کېږي سمې پیسې به یولې کېږي نو هغه وایي چې ته د دې پروا مه کوه ستا چې څومره پیسې په کار وي هغه به زه تا ته پرووایډ کوم ته جنګ کوه دا رشیا اومږه دې امریکا دا غوښتل چې زه دا رشیا په یو ځای کې مصروف وساتم دا به کمزوري شي ښکاره خبره ده دې اکانومي په ښکته باندې راتلل شروع شوي زه به خپلې پنجې خښې کړم خو کوم غشی چې شته وه هغه غشی پې واپس راوغورځېدو په دې امریکا باندې څنګه داسې کار وشو چې دې یو ایس اے سره دا کې ایس اے مطلب سعودي عرب کینګډم آف سعودي عربیا دې هم ورسره لږ غونته کې الټه شوی و ده ورته وایي چې تیل سیوا کا په انټرنیشنل مارکیټ کې یونایټډ سټیټس ورته وایي او کې ایس اے ویل چې نه دا زه کمومه په هغې باندې یو بل سره روان شوي او څه مسلې نورې مې هغه تاسو سره ما په نورو کلاسونو کې ویل هغې ډیټیل ته دا نه ځو نو داسې کار وشو چې دې یو ایس اے ویل چې دا شی ماته دې طرف ته رانه وانه وړي دا اوپن فارن پالیسي جوړ نه کړي چې زما الای دی او زما الای پاتې نو داسې کار به وکړو چې میټینګ به وکړو په هغې میټینګ کې د آی میک دپاره شوی او په هغې باندې هم تاسو سره ما کلاس غغستی و چې لکه یو کوریډور جوړو داسې کار کوو د سی پیک د مقابلې سی پیک چې څنګه هر ملک ته فایده ورکوي دقې شانتې به آی میک هم لاري هر ملک ته به فایده ورکوي سعودي عربه ستا نه به هم پاس کېږي تا له زه ملټري اډ هم در کوم تا له زه اسلحې هم در کوم خپل فوج هم در لېږم ما به ستا حفاظت هم در کوي او ورسره دا لاره چې ستا د ملک نه پاس شي نو ته خو اسم په ټوریزم باندې خپله اکانومي اوس ډیپینډنټ کوي نو دا خو په هغې کې ستا دپاره ډېره غټه فایده تا له در کوي محمد بن سلمان وایي چې خبره خو صحیح ده خو یو کار به وکړي سعودي عربه ته به د اسرائیل سره روغه وکړي د دې روغې روانې شوې خبرې او په دقیق ټایم کې حماس په اسرائیل باندې حمله وکړه هر څه ولې تس نس کړه ده ته پته ولګېده چې اوس اسرائیل دا حمله کړې ده او ګریټر اسرائیل جوړول غواړي د عرب باندې راګدل غواړي عرب ختمول غواړي زه څنګه آی میک تسلیم کړم او د اسرائیل ملګری خدا دی هغه سیس په غزه باندې پاتې شو حمله ولې شوې او څنګه شوې او په دې باندې تاسو سره ما ډیټیل کلاسز اغستی دي اوس داسې کار شوی دی چې چونکې پیسې خو به اوس بهیږي بیا اسرائیل ول تا ته پته شته دا حماس والا وایي چې دا اسرائیل والا مونږ څومره اکانومیکلي کمزوري کولی شو چې کمزوري کړو قاسم راکټ ټول د دریو لکو روپو راځي د هغې د ختمولو لپاره چې دوی کوم د آیرن ډوم نه میزایل پرېږدي د هغې قیمت تقریبا یو کرول ته قابو کېږي د دې مثال داسې شو لکه ته ستا په پټي باندې چې مولخانو حمله کړې ده او ته په مولخانو پسې توپې راولې یو مولخ د توپ په ګولۍ باندې ولي خلک به ورته وایي چې آر یو آوټ آف مایند ذهن دې کار نه کوي که څنګه روغ نه یې کو تا خپل تاوان به ته دومره کوې
چې خلک بارته لیونی وي اقا چل د سره کیږي خو د سره بل لار نشته نو دا پی سی اوس د ټوله غواړي د امریکا چې وسره لاره کوه شابه نو امریکا وی چې د کز دلم پی سی ورکم دلم ورکم جو بایدن خو په سٹارټ کې لګتی ستاله په نشکیو سستا نشه کړو د روپېوال سیګریټ اسکلیو نو هغه چې موږ دوانه جنگونه کنټرول ساتلې شو خو وی نکړلې شول اته پته ولګی دا چې دوانه جنگونه موږ کنټرول نشو ساتلې ځکه چې دلته پیسې ډېرې زیاتې لګینو د یوکرين اډ بی اول کم کو اوس د بندېدو خبرې روانې دي نو دلته کې پیوټن په خپل مقصد کې خم مضبوط کامیاب شو دلته کې سنټرانو چې دا اډ بند کې دا زموږ د پارادونه اهم نه ده خو اسیم دغه سره خوا کې علاقه ده کوي نسی ودی نسی پتن دریوله چې د امریکای مرګرتیا کې کنه اخره کې به سره دا چل کیږي خو زموږ د پار اسرائیل حد نسی وازه که اهم ده چې دا علاقه خو بیا هم د روس سره خوا کې ده اسرائیل په میډل ایست کې ده او د حد نسی وا اهم ریجن ده میډل ایست دا ګلف کنټریز دا عربي ملکونه چې په کمزې کې دي اسرائیل خو مونږه الته کې دا زمونږ مینی امریکا د پاغه ځای کې کدا عمران قبضه کو دام په دغه ځای کې ختم شو او دا دیم په خپل مقصد کې کامیاب نشو نو زمونږ بیا پاور تلیا والا نو یوکرين خو د روره زما پیوټین ویوړو پیوټین په خپل مقصد کې کامیاب شو اوس بل امریکا نه یوکرين بالکل یې شو دا د پسټارټ کې ویلو چې دا امریکا به زستړې کم دی خو مدد کوي د یوکرين دا به زستړې کم دا به انټرست لوز کې د یوکرين په مدد کې او پرشتیا قوم شو غره انټرست لوز اوس اسرائیل طرف ته مخه ده نو اوس د دوره کړې ده کې اس ای یو ای ای ته نو د اغه ځین امریکا والا اوس خجامې چې چې الکا دې چې دلته کې رااله او د دوی سره میلاو شو نو دا مسله اوس نورم زمونږ د پاره سیریس شو چې دا اسرائیل به مونږ په دې حماس باندې ګټ ورکو که ګټ ورم نکو او شکستم په دغه ځکه کې اومنونو زمونږ د لاسه د سعودي عرب خو الریډا شیخ غرق او تباشو یو ای ای یو ای ای زمونږ سونه خوګ مرګره اوپن فارن پالیسی به دوی جوړی د پیوټن طرف ته به اوړي نو هغه وی چې اوس ارسه شوی دی یونایټیډ نیشنز کې هغه په سیز فایر په غزا کې چې کوم د جنگ بندۍ د لپاره قرارداد پېښ شوی هغه ویټو کو چې جنگ م بندوي اوس ګوره یوکرين خو ته ویوړو د دې مخ کې د سره سکیږي ښا د دې امریکا صدا به توی نه هر کمال رازه والي ده به د سره غورځيږي جی 5 کنټریز دی جی 5 اس وته مونږ وایو دا په ویسټ افریقا کې دی پاره کې الاینس جوړ شوی د 15 ملکونو دا مالی او چاډ او برکینا نایجر دا ملکونه پکې نو په هغه ځای کې دا دوی جوړ کړیو دا جی 5 اس او د امریکا په مدد سره هغه بول ملیونز اف ډالرز ورکول چې د جهادي تنظیمونو خلاف کار وکړي دا ختم کې څنګه چې لبنان کې حزب الله دی دا حماس دی په افغانستان کې طالبان دی امریکا ټول دوی خلاف دي د التم جهادي تنظیمونو دی په ویسټ افریقا کې دا غي خلاف دا الاینس جوړ کړو الته اوس په نایجر کې شو په برکینا کې شو په مالی کې شو الته فوجي حکومتونه راغلي او فوجي حکومتونه راتللو کې مدد دچاو رشیا پیوټن اقا الاینس اوس ما چې شپه ګو کالو هغه الاینس هم لاړې 200 میلیون ډالر امریکا ودرول چې نظر کو د لګوره کدا الاینس تاسو مات کو او د جهادي تنظیمونو خلاف هم کار ونه کو مې کوونه هغه فوج حکومت اوسلته کې راغلی او فوج د چا سره ولاړ دی سره ولاړ دی په دې کې امریکا واله نو امریکا ته اوس پته اولګی د چ خرابې ګما او د دې کسانو د وجب خرابې ګم خرابې ګم او خار خبر داده یوازې نشي د سره شاته چاینا ولاړ ده او د دوی مقاصد پوره کول د پاره دوی مختلف قسمه مرګري په دې دنیا کې ځان له نورم کتلې دي اوس د دینه علاوه مزب امریکای د ال ورکی چې زه تاته یو بل خبره وکم دی اسرائیل ول ویلي چې د سکار نه چې د حماس خو به مونږ په هره توګه باندې ختمو دوی بنکر بمونه خو له اغي ورکړي دي امریکنز خو اغم کار نه کوي چې دا په صحیح پراپر ځای باندې نه دي په دې ټنل کې اوس اغه د سمندر اوبر اډن نه کوي په څه طریقه باندې چې دلته سمندر اوبر اډن نشي او دا ځین نه ډک شي نو دا حماس والے به بار روزي مونږ په دې بار نه بمباري وکړو دا س پلان جوړي خو حماس والے واز په ټنل کې نه دي دا په مختلفو نور ملکونو کې خواره شوی دي نو اسرائیل والے چې په کم کم ملک کې دي مونږ به وجنو نو اغه کې خو زیات دي په ترکی کې نو دې اسرائیل والے خاروي کو په ترکی کې کم کم حماس لیډرز یې اغه مونږ په اغه کې وژنو کدا ترکی صدر نه راکه موږ په ترکی باندې حمله کو او ته ترکی صدر رجب طیب اردوغان خو کار ویلو چې نتنیاهو ټررست دی او حماس مجاهدین دي نو مسله خو دې په خپل منځ کې پیدا شوې ده نو اوس کو چرته کې دی اسرائیل ولا په خطا کې په دې ترکی باندې یو سنگل اٹیک هم کوونه یاد ساته ترکی د نېټو ممبر دی او د نېټو قانون دی چې د نېټو په یو ملک باندې چا حمله وکړ ټول به په شریکه راغدو امریکا به راځي په شریکه د 39 ملکونو سره څنګه چې په عراق باندې بمباری کړو او داسې بیا اوس په اسرائیل کې شابه او کني کینو د نېټو دی ختمه کا د هر طرف نه چې د امریکا کم الاینس جوړ شوی کم ګروپ بندیان یې کړی وي کنه هغه ول دې سړي غر کو تبا کړل پیوټن رشیا نو امریکا د
د پیوټن او د چاینا د شي جین پینګ د وجنا یو ډیکلاینینګ پاور جوړېدلو والا دی په دې وجه باندې د لپاره اوس دا ډیر زیات د حد نه سیوا اهم دی چې د اسرائیل جنگ اسرائیل اوګټي حماس سر تسلیم شي حماس ختم شي او کار خبره ده حماس مدد څوک کوي خو ایران نشاته ولاړ دی او د ایران نشاته څوک ولاړ دی عمده پیوټن او چاینا په داسې دورو کې د پیوټن دا مقاصد دي چې هغه وایي چې زه دا مقاصد اچیو کړم او په هغه کې هغه د کامیابۍ طرف ته روان دی خیر زمونږ د پیوټن سره سومه د شي جین پینګ سره سومه د جو بایدن سره سومه د پتندر دی ولګي زمونږ همدردی د هغه غریبانانو خلکو د هغه عام سویلین سره چې کم په غذا کې پراته دي د تښتېدو لارې هم نشته او د برنه په بمباریانې کیږي اس ستا په خیال باندې اوس دې ټیم کې او آی سی لا صد سې سټپ اغستل پکارې د کم په ترو باندې چې په غذا کې دا جنگ بندي کامیابی دي شي په کمنټ سیکشن کې ولیکه جزاک الله.